ستا په خوله چې څومره غټي زورورې راځي ستا په خوله چې څومره غټي زورورې راځي قسم په خدای کمال ستا په شان خبرې راځي تنکۍ ځوان د پسره غرمه کې مره اوځه تنکۍ ځوان د پسره غرمه کې مره اوځه اکثر سړي باندې بدې ورځو کې شعر راځي او دا درته چا ویل چې امن پښتونخوا کې نشته دا درته چا ویل چې امن پښتونخوا کې نشته زمونږ جومات ته خو راغه سکون ترې راځي هغه سړی چې بېله ما ګزاره نه کېده هغه سړی چې بېله ما ګزاره نه کېده نه اوس سحر راتلمي نه د مازیګرې راځي او د اشنغر لمن کې سبي اوسه ژوندېرې وي د اشنغر لمن کې سبي اوسه ژوندېرې وي څه ښکلي ښکلي مرغۍ سواد ته مرورې راځي زما شمال خو د لانجو کنجو نه زړه ډک شوی زما شمال خو د لانجو کنجو نه زړه ډک شوی ګینې رقیبه مال ستانه مې جوړې راځي منما مجبوری د چرته یار خو به ساتو منما مجبوری د چرته یار خو به ساتو خو دومره مورځي ګو ما یار خو به ساتو چابیل په دې لار ته د ویلې چې راځم چابیل په دې لار ته د ویلې چې راځم راځي کنه راځي اوس دغه لار خو به ساتو اوس ولې چې نغمه د ساګان په مثال اوس ولې چې نغمه د ساګان په مثال وای ځنو بیا سو چې تا خو به ساتو وزګار کې ناشته نه شو اما خزان نه کار وزګار کې ناشته نه شو اما خزان نه کار ګورو کیس نه دبل پکار کې کار خو به ساتو نه شو هزار باز خلکو له دارو نه شو زار باز خلکو له دارو لستو ساتو نه پټما بیننګ یار خدای د پاره یار کله کا ساتا زما د خوږ زړګي قرار یار کله کا ساتا چې خو مار شو کومار ګرځي.